وقت برازی چی غاخت زهرو بخامر دلری من سول مگرزی مستانا ملا بدر نلری اے من سول مگرزی مستانا ملا بدر نلری وقت برازی مارغان دیرا شیز مملپو کے دی زالی مکی مارغان دیرا شیز مملپو کے دی زالی مکی غرب و نختر بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پنامہ در رب عزوجلال چھے بخون کیا دیر مہربان دے قدر منو دا وقت د سهار تقریبا سه اتنی می بجی دی او زو شرګر تانه کې مجی ما سره ایس ایچ او داوود صاحب او دغه ټیم هم ولاړ دی او یو سورلس کلنه کاکی هم پت کړو کې پیوند زما مخا مخ ولاړ دی مخې پټ دی زما کې مرمه سه اکثر ما سره پدی جنگ کوي چیرته ولا د مخ ولی پټه اکثر سے مرگری ہوں زمانے کی لوکی یار ہوئی دا موجوان دا مخ ہوئی تو ولی نخ دا ولی خکارا کا ہوئی دا تیلے رکا انہاں نن یوڑی رخا موقع دا دے یو ماشو مخ پٹتے ہو تاسو لدہ دے خبر جواب ہم در کم یو خدا دا چیسی سی زونے دا سی چاہیے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ خپل انویسٹیگیشن کی نگ واری چی مخ تیرا برسی رشی اور پر ٹرائل کی روانی اگر زمان مرضی نہیں ادھا پولیس ڈپارٹمنٹ خوخی زما خو کار صرف دار چې د مجرم صرف دا تپوس کوم چې ستا ګولې ولی چلی د مجرم دا تپوس کوم چې تا دا کار ولی داسې وکړو زه خو صرف دا تپوس کوم چې شکر د شپې ولی راووتې زه خو صرف دا تپوس کوم چې دبل په مرې ولی غلی کېږي زه عمر لا ویل کی کنه زه په خپل لا ګریجویټ یم موږ ته په قانون کې داخل او دا خبره ډیره مهمه خبره ده او عامه خبره ده و چې ته د جرم نه نفرت کوه د مجرم نه نه ښکلی کاکې ښکلی جوسه څورلس کال به څو عمر یې قدر مونو دی هم په یو داسې ځای کې ولاړ دی چې په دې کې به رایه زه د ایس اچ او صاحب نه ضرور اخلم د خپلې رایې ورکولو نه مخکې خو لږ مختصر به رته ووایم بیا به زه ایس اچ او صاحب سره حسب دستور خبرې کوم د پښتو معاشره ده والله کله کله په سړی خفه هم شي کنه د قومي لوت عمل له شته په دې معاشره کې پکار د چې زما په علماء کرام په دې باندې خبرو کی په سکول کې د استاد خبرو کی قاری صاحب دې په خبرو کی چې بای داشي څومره قبیح ته یو قوم چې د لوت علیه السلام خدای تبو برباد کړ نیست او نابود کړ دا فعل داسو بس هغه شان چې تړلې سقي ساده دې ماشوم په سره هم تړلې وا خود عمر یې نومره کم دی بل څه وته ملو نشو بس راشي ویر ویم دا کسولا کم چستا پیزت ڈاکا جی قدر منو دا خبرونی آغاز کوم ایس ایچ او صاحب داؤد صاحب ڈیرا مانا جی اول خو تاسو مبارکی در کوم معشوم دے کا کے دے ڈزے او کو او دے گرفتار ہم شو پینزل رس رزے پس امڑے پا فیس بک ٹولے دنیاوں کا تجھ پگنو کے اولاش پروت تے سسپو کی دڑان خوڑلے سشتا اسے نشتا بہرال اڑون گوند کے کیس ہو بہرال ملزم گیر شو داؤد صاحب مبارکی خود رکھوم کار خوم خدا نرتو بگو چھ سڑیم گیر کا دا کس نویت لک شانتی زمان کتون کو سرطا شرک کے جا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ستا سوڑیرا مننا چھ خپل قیمتی وقت مویس تلو او دا سی کس ما سماجی برایانی چکم دی آغا ایکسپوس کولو کس تاسو دیر غٹ لاسم دے او داغی پتروبانی چکم دے نو زمونگا عام پبلک تا خاص کر والدینو تا یو میسیج دی چھ دا قسم جرائم دا چکم دے پا معاشرہ کی رونما کی گی او دا دے اگر ریزن سری او پا دا دے دا پریونشن دا پارا چکم دے مخ کے سٹیپس آگی ستل لی نو پا آگے پا خرغلو کے ستاسو چکم دے دیر غٹ لاستے دا تیرش دا دے میش تے پا لسما نیٹا بانے تقریباً دش پے دی ڈیسیز چکم والد سے بو اگوی رپورٹ اکلو چیرا زما معشوم چکم دے آگا مسنگ دے نندا ماضی گرنا پاگے کے مونگا چکم دے باقاعدہ لاڑو اغل تمو داغی سر ملاقات اکڑلو اغا علاقہ کے چی سمر پسلات وغیرہ نزدو آگے کے مو سر چوکڑلو داغوی چکم خپل خپلوانو
سمره زینو پوره دا غوی سره انډیویډیولی چکم دے پردن پردن کانټیکټ وکړې شو د دې ماشوم متعلق چیرې دا تاسو زیته راغله دی یا نه دی راغله خو مونږ ته چکم دے سپازیټیو جواب ملاو نه شو په دې کې باقاعده مونږ د عدالت نه 156 منتین چکم دے اجازه تر واغستو مونږ پکې باقاعده انکوایری شروع کړله بیا پکې چکم دے مونږه په سوشل میډیا باندې دا غو چکم تصاویر او سره چکم پارټیکولر زواغه مونږه اډورټایز کړی چې لکه دی شي دا ماشوم چرته بلې ځلې ته تللی وي خپل خپلوانو ته تللی وي چونکې د میډیا وخت مونږ چیرې دا چا نظر به پریوزی او مونږ ته به لکه انفارمیشن نه کیده د متعلقو په دغه ورځ باندې چکم دے مونږ ته انفارمیشن ملو شو چیرې دا ډیډ باډی چکم دے د غنو په مېس کې پرته ده او تقریبا دا غي ریپ کیج یعنی کې دا غي نه چې سومره پلی شو هغه خو په هغه ختم شوی تقریبا د نامن لاندې چکم دے هغه انټیکټو هغه کې هم زناورو سکار مارکړو خاص کرګی دلانو چکم دے هغه خوړلیو مونږ لاړو ولته مونږ هغه ډیډ باډی د هغه ځنه کلیکټ کړل او هغه مو چې کوم دی اریسی اسپیټال ته راوړله دوی چې کوم دی بیا ایم ایم سی ته ریفر کړله خو چې دلته هغه سہولیات نو نو بیا هغه مونږه کی ایم سی ته ریفر کړله سر دته څنګه ورسېدې چونکی دا د دې ډیسیز کلوز پرینډو چې کوم وفات شولو چې کوم مل شوی دی نو مونږ په علاقه کې خپل انفارمران خور کړو چونکی وی اواز خل نه کاری خدا ہوتا ہے ار سڑی پخله باندې دایو خبر وا چې سین انفارمیشن دی چې سم معلومات دی اغه د ته معلوم دی نو کدی تاسو انټروګیټ کوي پراپرلی نو تاسو ته بخ انفارمیشن بلو شی او تاسو با اغه چې کوم اکیوز دی جنون اغه ته تاسو رسیږي د تقریبا چې مارا وستون دی دوه درې ورځې ما سره خو دو اول مونږ ته چې کوم دی اسی انفارمیشن نه راکولو نو مے بی چې بیا د زمیر دی مجبور کړی وي نو دی چې کوم دی پاغه صحیح دغه باندې راغې او خپل جرم تسلیم کولو چې یاره دغه شانتي چونکی زماره جمعې پر ورځ باندې چټي وي او زه د دې الک نه چې کوم دی نو ډیر زیات تنگ راغلی وم نو رکیسه تاسو ته بیان کړل چې زما سره چې کوم دی سیکشوال هراسمنت کول او داسې شپږ اته اټمپټ سي په ما باندې مسلسل وکړلو په تدریج او دا چې دا جمع شروع کېدو نو د دین چې کوم دی دا عمل شروع کړو د ما درې سلور پیری چې کوم دی نو وارننګ هم ورته ورکړلو ما چې کوم دی پویم کړو خو چونکی زه دغه د زور نوم او زما د خلاصي بل ذریعہ نه و دنه به مطالبه بار بار او دنه به دا مطالبه بار بار کوله ایون دی وی چې زه ما بار ډیر راوتل هم چې کوم دی بند کړلو نو دا د جمع ورځ وا او زما چټي وا د پیشین چې کوم د مکینیک ته نو د بیا چې کوم د په خپل عمل باندې ما باندې اصرار کول شروع کړلو نو زه پزله کې مې چې کوم د اراده وکړله رضامندی مې ښکارا کړله کور ته لاړم او پیسټل مې راوغستو د کور د کلکې نه چې را بهر شوم یو دروازه دی دوی کلکې ده نو تمانچه مې کا کړله او په بڑا مې دا کړو واسکټ مې واچولو او پیدل پیدل روان شولو او هغه علاقه کوم چې وکوه پکې شوی دا هغه ډیره سایټ ته ده شړی دي نو هلته چې کله ورسېدلو نو ما د خپل ملګري ته ویل چېرې چونکی خلک شکې کیږي نو زه به مخکې نه نوځم تر پسې یو پنځه منټه بعد خیر دی رانه نوځه گنیو جی بالکل د غنو پسلو نو زه ته مخکې نه نوتلم د چې څنګه رانه نوتو نو ما سره تمانچه الډی چې کوم دی کاکو او په سر باندې مې ورله فایر وکړلو هټ میکړلو د هغه زیرا پرې وتلو یو دوه درې خره وکړلو بیا د دوه مطابق چې کوم دی نو زما د لاس په نساو ختله بس هغه سخته حالت کې لاړم او د هغه ځنه چې کوم دی بیا روغتل موډر په لری باندې خپل زیته چې کوم دی راغلم او د دوه مطابق بیا ټول شپه چې کوم دی نو په یخنی غیستو ما یریدم با بغنیدم با په خوب کې نوزان سره مې خپل ورکوټه رور چې کوم دی هغه سملولو د دوه په وینا باندې چیرې زما په تمانچه کې 15 کارتوسو د چې کلمونګه انټروګیټ کولو لاړ شي ما تمانچه چې کوم دی په پلانکی ځای کې په کور کې ویخیدا هغه کې بو سلور کارتوس وی او یو کارتوس چې کوم دی هغه ما په د باندې فایر کړی دا غي مونږ ته چې کوم دی باقاعده هغه سیکه هم ملاو دا او دا غي هغه چې کوم هول له هغه مونږ ته دا غزنه ملاو شولو د سومرو عمر دی چې کوم مړ شو دا سومرو عمر دی دا د دوانو تقریبا د 14 کال عمر دی دا 15 کال عمر خو چې هغه تناورو مضبوطو او د دغه په مقابله کې لکه کمزوري مو او نو جی دا اوس یو خري ته پوښتنه سن دا کوم د ماشوم دا قتل وکړو جی پدا سی حالاتو کې پکار سی تاسو سجست کول وای یاره دا سی حالات خو دی الله پاک په هیڅ چانه راولي
کله چې یو انسان دا مخصوص کی جزو یو داسې کار یو داسې عمل ما سره روان دی چې زینو والدین سره شیر کولې شم د شرم او د حیا د وجې نه خپل رونو سره شیر کولې شم نه خویند سره شیر کولې شم ایون خپل ملګرو سره نشم شیر کولې نو عمل خو کبیخه دی مونږ بیا هم جسټیفای کولې نشو چې کوم عمل کړی دی یعنی قتل کړی دی نو دا خو جسټیفایډ نه دی خو بیا هم د ته پکارو چې دا د خپل یو مشر په نوټس کې راوستي و هغه سره دا خبره شیر کړې وه کې دی شي چې د دې تدارک شوی وي او بر وخت د والد صاحب بیا د ضرور چې کوم دی دا هغه د والد صاحب سره ملاو شوی وي هغه چې کوم دی کینولې وی هغه په دې خبره پوی کړې وی چې دا ته چې کوم عمل کې نو دا خنه دي دینه مسلې جوړیږي او بیا هم زه چې کوم دی نو دا عمل جسټیفایډ کوم نو چې دا یو صحیح عمل شوی دی هغه سره دا کار نو بول پکار ډیر ډیر مننه د اور شپ تاسو تاسو د ټیم شکریا قدرمنو یو وړه شانتي دماغ لم ا د دمې نه پسپا کا کی سره خبره کو السوریا واشنگ پاؤڈر اپنے نئے اور طاقتور فارمولے کی وجہ سے کپڑوں میں لائے چمکدار صفائی رنگ دار کپڑوں کی حفاظت اور خوشبودار صفائی کے لیے کیمل برانڈ السعودیا واشنگ پاؤڈر ہی استعمال کریں اصلی السعودیا واشنگ پاؤڈر کی پہچان الحسین سوپ اینڈ کیمیکل فیکٹری اور موبائل نمبر دیکھ کر خریدیں تیار کردہ الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلنگ ضلع مردان داس ټکی سخت وی د وینا نی خو ویل ضروری شي څه خبره سختی وی خلکو ته پاغه خبرو کې په وینا کې یا په ویلو کې لګ د به ہے بوی نازی خو ویل وی ضروری وی نن هم صدا سي موقع ده چې څه ټکی دی ویل ندی خو ناګوزیر دی بچہ بازی بچہ خوشی یا دغه شاند د الکانو شوق او دا قسم سیزونه ډیر بخنه سرویم زمنګ په دې معاشره کې شتا په دې باندې سو خبر نه کیږي کج دا شی د شرم دی د بے حیا دی خو مسله دا بلا دا افت دی په دې ڈسکشن په داسې سنجیده محفل کې پکار وی چې داسې یو ټیم کم از کم یو 15-20 منټ په میاش کې په افته کې استاز وباسی یا داسی او سنجیدہ خلق کینی خپل بچو سره کنی خو پداس گیدرن کې د دې ڈسکشن اوسې پداس زینو کې چې پسنه سره طریقہ باندې ما شومانو تا یا نور خلکو ته دا پیغام ورسی چې دا سمرا قبیش شه دی یا سمرا خطرناک یا په دې معاشره کې شته د دې روکتام بسنګ کی دا ډیر ضروری ده ګور یو بلا دا موجود دی یو مرض دی ګور سم مرزونه داسې دی کنه چې هغه ډیر اسړې اصل ډاکټر طویل کې خو وي به خامغه چینه وي مریبا مرزو نمونه نه علم کنه چا دومره پداسه داس زی کی راشی چې تاو بیا ډاکټر صاحب ته خامہ خو چې زما پر پلان کی مسله کې ما ته دا مسله ته ډاکټر صاحب سره اټولې خبر شیر کین بیا بری ډاکټر صاحب علاج کړي او دا مسله به ختمي کی دا هم عمدق شانت یو مسله دا یو مرز دې پدې معاشره کې پدې باس پکار دې پدې باس پکار دې چې علاج وشي تاسو به قدرمنو درنو پښتنو زما په دې خبره باندې پوه شئ چې زما د خبرې مقصد څه دی او چې کله ته ډاکټر سره د دې مشورو نه کې نو بیا دې دغه مرض وجني دلته کې هم خبره ډسکس نشوا هر څه په خپل وکړل نه لاړ یو بچی تباه شو هلته چې بل کم الک مړ شو هغه د 15 کالو یو ماشوم دی الک ته هغه هم مړ شو دواړه خاندانونه دا تباه او برباد شو زه د سره یو څه خبرې کوم قرباندار ته چې عمر دې سمره دی ته
مسما کور نه تمانچه را واغسته د خپلې دغه نه د کمرې نه بار په کړکۍ ووته مال مې بوتله واپس مې په بډه کړه د تیمیل زه چې ځو دې میل ته بوتلو زه ورته ولا زه دننه شوم ګنو ته د تیمیل زه چې غږ درکم را ته به راشي وی صحیح ده بس ما تمانچه را ویستل دله مې غږ ورکو دې چې څنګه را روان ویشته مې یو ورځ په سر ویشتو بس بل لاری اسنو ون سرجی او دی وشتن پکم زید وشت لگا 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 رات رخی سو ک بچی پسر وانی بیا تا ولاد وی نجیس روان کی شو کورت شلاڑے نو بیا چا تا خاموش وی تا سوی چر اس سو خبر کم کس خبر نہ کم یار ا دے س چلو یڑے دم نہ پاگش پ میں خوب کلے نہ پ بل رخ پا دالس پنزل لسر زی پس استاد امرگر را پیدا شو کر سگی دڑان خور لوڑے پ بدھالو دا پنزل لسر زی رسنگ تیر کلے بچے بس ڈوڑے ای سملا تن کی کور کے دبانے مور پلار پیو نہیں جی کار لبتلی دکان روزی پ کے تلم نور نیم تل ہاں نو سب دے کول هلته لاړم ماما دې میل زه کار نه شم کولی زما خپو لاسو کې دم نشته وای ښځه صحیح ده دا قتل نه پس تر خپو لاسو کې دم نو او جی تا دې ملګري ته ونوی چېرې پلار ته به دې ووایې ما دا کار مه کوه دا مطالبه مه کوه تاسو کوشش کړو څو څو پیړۍ مو وتویل هغه قلاړېدو نو دقه خپل حرکت پرې کوو تا دغه پلار ته ولې ګیله نه کوله خپل داجي ته به دې ویډیو چېرې دا مسله ده ما سره دغه شانتې ما دا لږ تنګۍ نو ښه نه وو بچې لارې اسه نه وو بلې سرجي نو پلار ته دې ولې نه وینو زمون دې کله مشران بده خبرو صدقه نه کوي مخکې مې وپیره دغه شندغه شو کور کې ویل واغه لکه اوري ته ویل چې دروغ دغه کې اوري که صدقه پې نه کوي دوی مطلب دا چې استاد یقین نو چې استاد جی بستا په دې خبره یقینو کې اکشن مې پیوانی لیا او جی یقین دې نو اسې سو کوشش ته کړو چې را دې ډز نه مخکې کوشش کوم نه جی سره مې نو کړ مچې ډس کول هډر ګران کار دې دوم رڑا دی سنگو کو سپوئی نوشو پوئی نوشو بل سڑی اشتل داڑیر گران کار دے ویستا عمر سور لسکال دے ادا کور کے دا تماچی دا سی پرتی دا سی حکور کے زمان ٹماٹر ہم بچی نہیں پراتا ار مارے کے پراتا ہو نوچے راگشتا رے سوک دا بانے پی نیشو مور می پوشو و مخ کی ولا تمانچا چار اغسط موتیل دا ور کوټ ایرور می دی مگر اغسط او مگ دل و جاجر تی پر اوتیو او یو کارتوس تی پیوالی او جی خبر شو چې به پکم حالت کې پیدا شو بچی ستغه مر غری او جی گیدلان اوس په خوړل دی شهیدو شهید س سپیو گیدلانی نه خلو سرجی شهید وته نه خاور وته سوینه وته زناور سوی تر دې خپل مرګر نه ډیر تنگ وي او جی سوارلس کال د دو عمر دی او د هم لګنا امید لري چې راکدا خبر ما ډیسکس کړه زما مشرانو په دې باندې اکشن نو اغست چې دا خبر بس عام وند کېده اوس دا داسې سیزون دي کنه چې مخ خپل بچو سره دا خبر نه ډیسکس کو هغوره اوس داس یو وخت راغلی دی ډېر پښتنو مکه دي زما دا خبر داسې سرسریم تیر شي کې دي شي په ډېر باندې ناګوارم تیر شي خونن داس اوس وخت راغلی دی چې تاسو د دریو کالو کاکې هم محفوظ نه ده تاسو به خپل ماشومان سره اوس کې نه خامخه او دې ته وایي چې بچي ته چې بهر اوځي کتاله سوک ټافی درکې تب نه لې کتاله تا ته سوک आवाज درکې او تی نه پیجنې تب نه زی کې ودا سي کندر دو ته پیتې ری کې ول ته سوک کار کې تب آ کندر رخت نه زی ته یو زی تزی یو سړی ته خپل مشوم ته بداوي دا د ټول والدین ته گزارش کوم بچو ته دوی کې یو سړی ستادل تلا سګ دی نو دا ډونټ ټچ دا بن ټچ کې دا خپل بچی ته وایا او اغه زینه مرته وخایا چې ستا په ملا سو کلاسیک دی دلته به نه پرې دی ستا په پتون سو کلاسیک دی نه خپل بچو ته د مخ کې نه ناویر نه سور کې دا ډیره ضروری ده چې تاسو خپل بچی د اغه درندنه بچ کې کم چم په دغه چالو نو تاسو ستا بچی خوري او دا اوس قدرمون د دینه پس چې دا پروګرام ختم شي نو په بل تاړه کې زما بیا یو بل پروګرام دی چې په هغه دی یو سلور کالو کاکه سره رایب شوی دی نو دا اوس لازمی ده نه گزیر ده چې تاسو خپل بچو سره کې نه وږي ته وایي چې کم کم سیزونه تاسو سره راځي او وږي کې به تاسو خپل ځان ساتي د دې د خاطره چې تاسو هم داسې یو درنده ښکار نشي اوس دا سورلس کالو بچي دی اوس مطلب د نه ډیسکس کړي او د ته پته لګي چې زما په دې आवाज ما سره داجی نو درېږي سبا نو درېږي دا بس په خپل فیصله وکړه دس کول څومره ګران کار دی موږ په خپل کری مالت کې په عام سپیک گزارم نشو کولی چې سړی خخت تلاش کې سره کوي اقوا دی خو په گزارو کې دلته کې واړه دومره غټه غټه فیصله خیر ورې کوي دغه غیب ته دغه جنریشن غیب چې کوم خبرې کوي چې د مشرانو او د کشرانو ترمنځ هغه رابطه اقشان نه دي
چې دې د خپل لړ حل خپل بیبي ته ویلې وي چېر بیبي ما سره دا کیږي داجی ته ویلې وي دا دا پرې کور کې ځدی والدینو ته بیا خپل پلانونو تم دا گزارش کوم چې ځان په کور کې چنگیز خان مو جوړوي خپل بچی ردا احساس ورکړي چې ستا فرینډ یم اچھا پوجہ کیا پہ بیٹک کیا خبر اخبل مرگری تک نو وائی ناٹ چتے مرگر شی ہوتا تو چی داجی ماتری پرابلم دے ما سرو درے گا نو بہتر خبر ہے نا دا کور خبر ابو پکور حل کی گی دل تک زو والدین تو خاص کر کے پلارا نو تداوے مچ پکور کے زانہ قرقلا خان مو جوڑاوے پلار یو دا پلار رشتہ د خپل زوی دا پارا ډیر مهم وی خپل بچو سره ډیر دوستانه او دا شیرنگ کا غنه تپوس کو چې بچی تا سو پرابلم دے پکم ز کے گیرے سدی سنی بہرحال زنگ معاشرہ کے خو دا قسم لا سیزون نه دی چې تعلیم ډیر زیات کمې دے خو بہرحال خبر کوم چې سوالس کلن کل 30 تماچه تلاش کی کنا او خبر راضی راضی نو بیا دو خاندان روانی دا هم اول تک هم یو زلمه مړ شو کچر دی کی کونسلنگ شی وی او د خپل داجی تویل و دا بیا دا غت پلار تویل و دا مسله بحل شو اغه بچی پنه هم کې سبق وی کولی لکو بس نا پوهی دا ایج داسې دی دا ایج او دا عمر داسې دی پدې کې سړی فیصلې نشي کولی ډېر جذباتیت وي دا عمر یو داسې وي نو هلته به هغه ماشوم بچو په ګیدړانو نه خوړو لسم به کړو دو لسم به کړو د ماشرې د به کارآمد راغلی مونږ ټول څه د ګناه نه پاک نیو مونږ ټول په ګناه کې لړلې خلک یو او چرته بس دا الله رحم شوی دی چته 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 د کلی مشر را باندې آواز کړي استاد راته لار خوړه پلار راته لار خوړه بچی وي دلته کې داسې ندی شوی دلته ډزو شو دلته پلار پټې راغلی نه دی بچی سره دوستانه ماحول نو ډس شوی دی او دا ډز نه شو چا خاندان هم تباه شو هم سوچ کې چې خدای پاک زوی مې په کومه کاته کې لاړه چاته ویلې هم نشو دا بس کیږي دلته چې دا راغې نو د پلار به مو سره یان دریانې چې سبق کوم مکینک ته لاړه تباه شو ښه بچی سویل غواړي بچی ستا دا کار تر خپل کار ته په کم نظر ګوري بداره ته وستا خو مډر کم د خدای ته پوس کوم تر خپل کار ته په کم نظر ګوري دا لیک چې مو جره او ما چې د چا شوک دا کارونه کې دغه بېلی یعنی دز حل او جی چې په بلې سره دغه نه کیږي دغه یا غا دی جرګه مرکه پکې بچی نو چې داجی تر ویلې پلار ته دی ویلې بی بی ته خنو دا خبرې سمنی نه مخکې نه قشن دغه شو ویلو سره غا پنه کوي تا مخکې وینا کړې و پلار ته نه نه مې وکړې نو دا سی واقعي چرته شی و چې تا وی چیرې نه کلی کې شی او جی تا خپل پلار ته خو ویلو کله راوی منی نه سرجی را خبرې او ستارټس بچی تا نه سو غشتل خبرې لاړه جون دې تباش چرته بځی خبرې د چې کوم ځای تزینو د اور شپ تاسو ته هم خپته لګی انویسټیګیشن افسر اقبال شه ته هم پته تاسو مرګر ته هم پته لګی جوینال افندرز دا جوینال افندرز کې راځي جیل کې د دې خپل یو بارک صاحب بارک ته خپل تلم هغه بارک دوم رہی لکه سرکاري جی ټی ایس پتا سو کتلی یک دو ډایو چروالی او غتی داس یو لوړ غوند کې بارک پاغه بارک عمدغه شانتی او دیوالی دیوال سره تولیانی وی نور پغه کې هیڅ نی واشوم بس هغه تولیانی یو بالغ تل تک بدی ناس یو عمد د پشان واړ بناستی ځل لس راځي پس په دمانه بیا خارخ راغلی میاش پس پس په د حالت جدای دم یا شي پس په نو نور سوی چې درې او سلور او پیزم یشتي تیریږي د دبه دې به وي چې خدای داسې چرته رالم ستا ډس بچي ته ډېر خراب ځای کې ودروړې ښه دا نصیحت خلکو ته کوه چې ډز مه کوه ښځویا پیشوې داسې مسلې چې راشي والدینو سره ډسکس کول پکار دی ګاره دا ګوره اوس چې کم نه وي کم پولیس چې کم آفیسر راغلی پای کې دا خبره ده مطلب به داود چې بدي مرګور مثال والم دا ینګ خلک دې خبره اوري دې چر دې ایس ایچ او صاحب راغلی یقین وکړه د بو سره دومره خبرې کړې غپ شپ اوسره لګولې دا مسله به ول حل کړي راشي دوی سره خیر د کینه خو تماچې ته ملاس کوي اقبال صاحب تاسو نه بس یو سره بیو تاسو کوم ځکه تاسو دې کې انویسټیګیشن افیسر زه مختصر ته ویلې یو د تاسو کول غواړم چې په داسې قسم حالاتو کې بچانو لسه پکار دیجی مختصر جو دا جی ته مخکل بچي په کنټرول کې ساتل پکارې او بیت نصیحت کول پکارې چې پس ته مخامه چا سره مطلب غلط لین تعلق مالوق نه ساتي سر او بل څه غلط او محفل کې نکینی نو مطلب مو دا ټول ذمہواری د مور او پلار دا د مشرانو د سره دا د بی غلطی نه دا د مشرانو غلطی دی جی چې هر سړی په خپل بچی باندې سره کنټرول نشته سره موبایل واسره جی دا وته نو چې دا موبایل ته لا چا وغسو دا وته نو چې دا ته پیسې چا واچولې بس مشره جی مې ټول خپل والدینو نه خراب را سره ډیر مننه اقبال صاحب ډیر شکریا د اوس تاسو سره ټیم بد دا خنه دا ډیر به خوند نه دا خوکړې دا خنه دا کرکجن دا ډیر خیرنه دا خوکړې دا خفایم افغان مې دے تکلیف مې دے خوکړې دا
پداسه حالاتو کې پنوی کول کې چته یو بچی تداسه را پی خشنو ورته گزارش کوم چې دز مکه وای چې حاله نه ده سوک ممتا سره پدې دز کې مرګرتیا نه کوي دې کې نتا سو دېره د غیرت نوم ور کول شي نه د خپل د عزت د بچاو ستوړ ور کول شي کدا قسم درې سخپلینو ام په غلطه بوې کدا سه حالاتو کې را پی شنو پولیس تا بلکې دا غینه هم مخ کې وړي خپل رښتې دي چې د پلا رښتہ سیدا بچی ستا ډستا نډیر سوا غشتل یو ډیر کولی جون نه درنه واغشت چې سور لس کلن ماشوم کله په اتکړو کې شي نو بیا دې اسی سوچ کی چې په اپار کې چې کم ستا مرګری کوي تا نه پاتې شو پدې عمر کې چې پګاڼې کې ستا مرګری ناشتي کنه آدم درنه پاتې شو پجیوی کې پیتاوی چې ستا کم مرګری نه سوم درنه پاتې شو چې کله ته چې ته په خپل پوله ولاړه ډیر ماشومان ګوري چې بسته پلس سکول ته ځي ته داغه نظارونو هم پاتې شوې لب آتی ہے دعا بن کے تمنا میری تاخل ترا نہ ہم تانا پاتشوا تانا بے بے پاتشوا خوک داجی دن پاتش رون دن لاڑل ہر س دن لاڑل دجیل یوڈیر اگت بارک تا پاتشو چپائی کی بناس تیزان بخم فریا کمر مرگر تب گورے او ہم پد اداس جرم کے ککڑی چاغی بہم پخپل وصیت و نصیحت کے تال سخواگ درنے کی معاشرے تہم داد عرص کو مو پاخیر کے ٹول والدین تو بیا پلاران اتڑی ہو گزارش تاکم اولاد لکه د مرګورو راغټ کې واغی سره شیرینګ کوي تپوسته کوي چې بچیا پتا څه سخت تر ماته وای دوستانه جوړ کې دا بچان متاو سره خبرې کوي اقبال صاحب ډېر خپل خبر وکړه دا موبایل چې ولور کینو بچی بیا موبایل راغټي پلار نه راغټي او موبایل چې کله اولاد راغټ کی نه بیا په دغه اولاد کې احساس نی خوب به پکې نی ځکه چې موبایل خوږ او درد نه لري کم شي سره چې د کم سړي تعلق وي هغه کې هم دغه خاصلت راځي خپل مو بچیان په دې موبایل عمر راغټوي په خپل مینې راغټ کې چې ډزونه کی کوروانه کی او خپل مستقبل ته تلیونه وي دعا کوي چې رب دې داس زمو ماشومان زمو مرګري په کور راغټ کی قاتلان نه وخت برازی چې غاخت زهرو به خبر دلری منصور مگرزی مستانا ملا بدر نلری اے منصور مگرزی مستانا ملا بدر نلری وخت برازی مارغا تیرا شیز مملا پوکی دی ظالم کی مارغا تیرا شیز